بسم الله الرحمن الرحیم راجو بیا مایکروسافت پاور پوینټ پرون ورځ مونږ خپل درس تقریبا ته ټرایل بیلانس پورې رسولو صحیح ده ټرایل بیلانس هم خلاص کو مونږ څنګه کولای شو جورنال جوړ کو څنګه لیجر جوړ کو څنګه ټرایل بیلانس جوړ کو پدې مونږ کار وکړو نن زموږ درس دی اکاؤنٹنگ ایکویشن دا اکاؤنٹنگ معادله اکاؤنٹنگ ایکویشن کې موږ سره درې شیان دي ایسټ دی صحیح ده لایبلټی ده او اونر ایکویټی ده پکې صحیح شوه ایسټ دا رایت ویل کیږي اوس په خبر باندې لایبلټی قرضې ته ویل کیږي قرض ته ویل کیږي اونر ایکویټی د مالک سرمایه دا کوم کس چې بزنس شروع کوي یا بزنس سٹارٹ کوي کنه د دې تاسو مر سرمایه چې لري ته ورکیږي اونر ایکویټي پوه شو خبر باندې نو اکاؤنٹنگ ایکویشن کې د څه چل شي که څوک غواړي فائنانشل اکاؤنٹنگ باندې پوه شي نو هغه د ځان په اکاؤنٹنگ ایکویشن باندې پوه کی کچې د یو کس په اکاؤنٹنگ ایکویشن باندې پوه شي دا 50% په اکاؤنٹنگ باندې پوه شو او کچې په دې باندې پوه نشي د په قانون باندې پوه نشي نو اګه د پارا اکاؤنٹنگ هیڅ معنا نه ورته صحیح نه نو کڅوګ درنه پښتنو کې چې د اکاؤنٹنگ ایکویشن چی شي دي د کم کم شیان انوالو دي تب ورته وایي چې د کډری شیان دي ایسټ دی لایبلټی دا او اونر ایکویټی دا ایسټ باید همیشه مساوي وي د څه سره لایبلټی پلس اونر ایکویټی سره لکه څنګه مثال دا یو مثال درکوم لکه ته یو بزنس شروع کړې بزنس شروع کې یو موټر اخلي یا یو بزنس شروع کې صحیح ده یو موټر اخلي د موټر قیمت دی 5000 روپے 5000 ډالر 3000 روپے تاسو رښتا او 2000 روپے د چانه قرض کې 3000 او 2000 سر روپے کې 5000 روپے ګوره 3000 روپے اونر ایکویټی شو 2000 روپے تا لایبلټی واغستله پدې باندې یو ایسټ چې 20 روپے قیمت لري هغه موټر دیتا واپس خبره کوئ شو دا اکاؤنٹنگ ایکویشن شو صحیح شو بل مثال یو کور دی اغستل کور د 30 روپے قیمت 20 روپے تا سره وي 0 روپے د بانک نه قرض کړي 20 روپے چې رښتا د اونر ایکویټی شو او دا 0 روپے چې د بانک نه قرض کړي دا لون شو چې تا بانک نه واغسته لایبلټی د پتا باندې اکاؤنٹ پیبل دی او دا کور چې 30 روپے تا واغسته دا ستا ایسټ دی سره کومې ستې فکس ایسټ دی بده صحیح شو نو پوښ په باندې راځو مخ کې اکاؤنٹنگ ایکویشن باندې لږ زره کار کو دا تشریح کو ایسټ ما خو تاسو ته ویل چې څه ډول کېږي دارایي ډول کېږي دا دارایي په دوه قسمه ده یو کرنٹ ایسټ دی یو فکس ایسټ دی کرنٹ ایسټ هغه ایسټ ډول کېږي چې هغه لیس دن 1 year یوزفل لایف ولري لکه چې شه انوینټری شو موږ سره کیش شو پکې اکاؤنٹ ان نوټس پیبل شو پکې دا موږ سره چې دی کرنٹ ایسټ دی انوینټری یا کیش دا د یک مشخص اند چې دی موږ یو کال نه زیات استفاده کولی شي کم کولی شي صحیح هر هغه شی چې دا موږ لیس دن 1 year یوزفل استفاده کولی شي هغه څه کې کرنٹ ایسټ ول کې او هر هغه شی چې هغه نه موږ مور دن 1 year یوزفل لایف استفاده کولی شو هغه څه کې یو فکس ایسټ لکه کور شو لند شو مشینری شو پکې بلډینګ شو پکې وېکل شو دا ټول دا شی چې دا د موږ یو کار نه زیات یوزفل استفاده کولی شو وښه خبر باندې لکه ګور کور خلک دې پر ناخلي ځمکه خلک دې پر ناخلي چې یو مشکین به دوه مشکین درې مشکین خلک داخلي شي دایمي ژوند پکې کوي موټر دې پر خلک نه خشي یو کار کار بیا نه بل خراب شي دا دیو کار نه زیات یوزفل لایف لري کنه دې څه ور کې فکس ایسټ ور کې نوٹ پیبل اکاؤنٹ پیبل او به نوٹ ریسیبل او اکاؤنٹ ریسیبل چې دا ټول زمونږه کرنٹ ایسټ دی پکې وښه خبر باندې بل لایبلټی دا لایبلټی هم په دوه قسمه ده یو کرنٹ لایبلټی دا او بل یا شارټ ټرم لایبلټی یا لانګ ټرم لایبلټی شارټ ټرم لایبلټی دي ته ورکیږي
چې هغه قرضه هغه پیسې چې د خلکو په موږ باندې قرض دي چې ویتن ون ایئر باید هغه موږ پی کړو، د یو کال په جریان کې باید موږ هغه بیرته قرض ته ورکړو. دې ته ویل کېږي شارټ ټرم لایبلټی، خبر پوه شوې؟ یا کرنٹ لایبلٹی. لانگ ٹرم لایبلٹی هغه ته ویل کېږي چې هغه باید مور دین ون ایئر هغه موږ خلکو ته پی کړو. لکه یو قرضه چې زه دوه کال دپاره واخلم، درې کال دپاره واخلم، څلور کال دپاره، دې ته لانگ ټرم لایبلٹی ویل کېږي. که چېرې شپږ میاشتې، اووه میاشتې، اته میاشتې، نهه میاشتې، تر یو کال پورې یا یو کال نه هم، دې ته ویل کېږي کرنٹ لایبلٹی. صحیح شو. مثالونه لیکلي، اکاؤنٹ پیبل، نوٹ پیبل، دا څه شي دي؟ کرنٹ لایبلٹی کې راځي. لانگ ټرم بینک لون چې شو، دا زموږ لانگ ٹرم لایبلٹی ده. اونر اکوئٹی کیپیٹل، هغه اونر کیپیٹل یا سرمایه چې دوی، صحیح شو، دا په اونر اکوئٹی کې راځي. ریوینیوز چې هغه کې انکم شته زره، یعنی سیلز، دا هم زموږ اونر اکوئٹی کې راځي، صحیح شو. یو اونر ویډراس دی، یو اونر کنٹریبیوشن، دا هم په اونر اکوئٹی کې راځي. کله چې د بزنس اونر نه دی، خپل بزنس کې پیسې انویسټ کوي، مصرفوي کنه، یا ورکوي پیسې خپل بزنس کې، هغه ته ویل کېږي وینر کنټریبیوشن. چې کله خپل بزنس نه پیسې وباسي خپل شخصي مصرف لپاره، هغه ته ویل کېږي اونر ویډراوز، یا ویډراوز، یا ویډراوز، صحیح شو. اوس په خبر باندې دا د ایسټ لایبلټی او اونر اکوئٹی یو شارټ باندې تشریح، صحیح ده کنه؟ ده صحیح. راځو دا اکاؤنٹنگ ایکویشن کې لږ ډیپ شو. دا خو صحیح شو، اکاؤنٹنگ ایکویشن شو. دا څه وخت ډیبټ کیږي ایسټ، څه وخت کریډټ کیږي لایبلٹی، څه وخت ډیبټ کیږي، څه وخت کریډټ کیږي اونر اکوئٹی، ایکسپینس، ریوینیو، دی باندې کار کو. دې ته ویل کیږي بیهیویئرز، بیهیویئر آف اکاؤنٹس، دا اکاؤنٹس بیهیویئر، چې څه وخت دا ډیبټ کیږي او څه وخت کریډټ کیږي. پوښ په خبر باندې ټول موږ سره جنرالي پنځه قسمه اکاؤنٹونه دي، یا لیجر اکاؤنٹ چې موږ سره څو قسمه دي، پنځه قسمه دي. ایسټ لایبلٹی، اونر اکوئٹی چې د بیلنس شیټ اکاؤنٹس دي، او ایکسپینس پلس ریوینیو چې دا د انکم سټیټمنټ یا پروفیٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ شي دي، اکاؤنٹونه دي. مګر دې په اړه کې خبرې کوو، همیشه دا موږ مخکې ویلو، تا خو ویلو خو هغه بل کس نه ویلو، ایسټ او ایکسپینس، صحیح ده؟ دا چې همیشه انکریز شي، زیات شي، دا ډیبیټ موږ ریکارډ کوو، صحیح ده؟ ایکسپینس او ایسټ چې همیشه پورته ځي، دا موږ ریکارډ کوو ایز ا ډیبیټ. او لایبلٹی، اونر اکوئٹی او ریوینیو، دا چې کله زیاتیږي، دا موږ ریکارډ کوو ایز ا کریډیټ. مثالونه باندې کار کوو. ها، اصل ته وګوره، دا درې اکاؤنٹ چې ګوره، ایسټ، لایبلٹی، اونر اکوئٹی، دا کوم د چی شي اکاؤنٹونه دي؟ د بیلنس شیټ اکاؤنٹونه دي. او ایکسپینس او ریوینیو د چی شي اکاؤنٹونه دي؟ د انکم سټیټمنټ یا پروفیټ اینڈ لاس اکاؤنٹ اکاؤنٹونه دي. بګي صحیح شو. دا ایسټ شو، دا چې کله پلس شي، زیات شي، نو دا ایسټ باید همیشه مساوي وي د لایبلٹی او اونر اکوئٹی سره. ایکسپینس ہوتا تھا معلوم آج تھا، ہاؤس رینٹ، ایڈورٹائزمنٹ، آفس سپلائی، سیلریز، دیٹ وڈ ایکسپینس کی رہی. ریوینیو، اینی ٹائپ آف انکم از کال ریوینیو، ہر رقم ہے چن لاس روڑو ہر رقم سوچ کی ریوینیو سوچ کی. کچھ خبر نہ دی گورلتا دا پلس مائنس سمانا ورکی، پلس ایسر چکلا پلس کی زیادتی کی ڈیبٹ کی گی، چکلا ڈیکریز سی کریڈٹ کیږي. لائبلٹی چې کله منفی شي، کم شي، هغه ڈیبٹ کیږي، چې کله زیاده شي، کریډٹ کیږي. په همدې شکل دا، په همدې شکل دا، او دا تک برعکس دی. دا دې په دې زو مخکې د دې مثالونه کار کوو. اول څه کوو، چې کله موږ ایسټ پرچیز کوو په نغدو پیسو باندې، په کیش باندې، دې باندې کار کوو. ګوره، پرچیز بلډنګ فور کیش، په نغدو پیسو باندې موږ یو بلډنګ واغستو. د کی سو اکاؤنٹ انوالو دی؟ دو اکاؤنٹ دی، یو کیش اکاؤنٹ دی، یو بلڈنگ اکاؤنٹ دی. خبر کوئی شوی، پرچیز آف بلڈنگ کم، دوار از مو چھیل ایسٹ دی، چکل ایسٹ زیادی گی ڈیبٹ کی گی، چکل کمی گی کریڈٹ کی گی. نو کیش زمان گا کم شو، او بلڈنگ چی شو زمان گا چی شو زیاد شو، بلڈنگ ڈیبٹ کی گی او کیش کریڈٹ کی گی. پرچیز آف فرنیچر فور کیش، فرنیچر زمان گا ڈیبٹ شو، کیش زمان گا کریڈٹ شو. پرچیز آف مشینری فور کیش، مشینری زمان گا ڈیبٹ شو، کیش زمان گا کریڈٹ شو. کچھ یہ جرنل جرنل کے نا دے،
सीधा रिकॉर्ड किया मुझे से रिकॉर्ड किया ची बिल्ड इन डेबिट और कैश क्रेडिट फर्नीचर डेबिट कैश क्रेडिट मशीनरी डेबिट कैश क्रेडिट मोटर व्हीकल डेबिट और कैश क्रेडिट पंबी शकल नो बिल कचेरी पक्का बने थे शेयरली ऑन अकाउंट मतलब ऑन क्रेडिट एसेट परचेज ऑन अकाउंट या ऑन क्रेडिट पूरा परचेज फर्नीचर ऑन अकाउंट फर्नीचर हम पा कर्ज बने वागस्त चिकल हम का फर्नीचर वागस्त हो जब हम का एसेट से आते फर्नीचर का ना फर्नीचर डेबिट शु आव अकाउंट पे बच शेष मुगले क्रेडिट शु बगे आफरी फर्नीचर परचेज फ्रॉम खानाजम यो कस्ते खानाजम दिन ऑफ फर्नीचर मंगा वागस्त मगर पकार जुबान दे न फर्नीचर से मंगा डेबिट शु अकाउंट पेबल खानाजम तुम बच शेष क्रेडिट शु सही शुभ परचेज सप्लाइज फ्रॉम खान خان یا منیر احمد در سوچ دی آن اکاونت منیر احمد یو کس دی دنه مونږ په قرض باندې چې واخ سپلایز واخس سپلایز کیا سره راځي چې کوم دفتر ته لپاره کوم سپلایز مونږ ته پکاري سپلایز ډیبټ شو منیر احمد چې شو چې مونږ لپاره چې دی اکاونت پیبل دی هغه کریډیټ شو صحیح شو او هغه ریسیبل دی بګي بل پرچیز اکوپمنٹ فرام عبد الستار چې دی زمونږ کریډیټ شو چې مونږ هغه لپاره اکاونت پیبل استو पेबल इस वाला दुपहर मंगा सही शुभ आउ इक्विपमेंट्स मंगा डेबिट शुभ कचेरी मंगा योजना खर्चा उदा को मंगा दस इंच अगस्त ला सही शुभ बिल्डिंग सोल्ड फॉर कैश संग अच्छी से डेबिट की विषय क्रेडिट की बिल्डिंग में कैश माने खर्च को आफत में बिल्डिंग क्रेडिट शुभ इसलिए हम कम शुभ बल पता इसलिए हम जेट शुभ फर्नीचर सोल्ड फॉर कैश कैश डेबिट और फर्नीचर क्रेडिट मशीनरी sold for cash cash debit machinery credit motor car sold for cash cash debit motor car credit khabar pooch che pa qarz ban che khar so sang ko sold furniture an account to khanazam khanazam tum ka furniture khar so furniture zaman kam shuk kam shuk ki bal khatan zaman ka khanazam che zaman ka account receivable le ga che shu debit shu account receivable khanazam debit of furniture zaman ka क्रेडिट शुभ की सोल्ड मशीनरी ऑन अकाउंट टू खानाजम मशीनरी में खर्च करा अकाउंट रिसीवेबल खानाजम डेबिट और मशीनरी क्रेडिट सोल्ड सप्लाइज ऑन अकाउंट टू इंजीनियर अब्दुल सत्तार अकाउंट रिसीवेबल इंजीनियर अब्दुल सत्तार डेबिट और सप्लाइज क्रेडिट बंदी शक्ल दाम उस कचेरी में खपल कर मंदांता सैलरी वर्क हो एक्सपेंस वर्क हो या एक्सपेंस नोर में खपल पर्सनल एक्सपेंस को खपल बिजनेस के दस संग रिकॉर्ड को मंगा मुंगे तास वेलु जी एक्सपेंस कल जेती की डेबिट की जी कल के मिली क्रेडिट की 900 गुरा सेल पेड सैलरीज टू स्टाफ सैलरी में स्टाफ का वर्क ला डेबिट शो की शेयर डेबिट शो सैलरी और चेक क्रेडिट शो मुंगा कैश क्रेडिट शो सैलरीज मुंगा डेबिट शो कैश मुंगा क्रेडिट शो की पेड सैलरी टू क्लियर सैलरीज डेबिट और कैश टू क्लियर इज क्रेडिट सही शुआ wages paid wages to employees wages debit or cash credit paid advertisement expense advertisement debit or cash manga credit publisher ka no revenue income income chum ta kala razi manga sanga record ko mata to ye chikala zan manga income je di credit ki chikala and kami di debit ki sahi shwa no so gura receive commission commission chum manga kala receive ko no zan manga che shu zyad chum sara na cash for the future for commission zan manga بل ریسیو انٹرسٹ سود مل استراو نو سوچ کلا مون تا لا سری شي کنا نو زما گ سود مون گ پار انکم لے کنا ریویو کنا مدا چکلا زیتی کریڈٹ کی او کی زما گ ڈیبٹ کی نو کی زما گ ڈیبٹ شو انٹرسٹ ریسیو زما گ کریڈٹ شو کی امدا سی ریسیو سروس فیس او چاتا مون یو خدمت او کوئی سروس مون کو اگر نو فیس لا استراو نو کی ڈیبٹ او سروس فیس کریڈٹ شو کی डिफॉल्ट बैलेंस पर वाला के खमंग खबर इकड़े मखी कना चिकम अकाउंट ना डिफॉल्ट बैलेंस डेबिट बैलेंस लरी ओकम अकाउंट ना बाय डिफॉल्ट क्रेडिट बैलेंस लरी दुआ अकाउंट ने ची यो एक्सपेंस ती ओबल एसेट पे दा मिश डेबिट बैलेंस लरी लायबिलिटी ओनर इक्विटी प्लस रेवेन्यू या इनकम दैट सैलरी क्रेडिट बैलेंस लरी सही खत को लिख ली नो हमेशा दठी अकाउंट की खमंग दा ओखे बरा अकाउंट नेम दासी दल द डेबिट बैलेंस दा दुआ अकाउंट डेबिट बैलेंस लरी दा जे अकाउंट दा द पीजा वाला देते हुए कि लीजर अकाउंट्स या बैलेंस शीट एंड इनकम स्टेटमेंट अकाउंट्स उसे वो मिसाल वर्क करें दलता
एसेट प्लस एक्सपेंस दा हमेशा डेबिट बैलेंस लगी, लाइबिलिटी प्लस शेयर होल्डर इक्विटी या ओनर इक्विटी ये वो शेयर एसेट से मतलब शेयर होल्डर्स इक्विटी या ओनर इक्विटी शेयर होल्डर्स इक्विटी पदे माने जो बिजनेस से ता पकी शेयर्स ले रिजन पकी शेयर्स ले रमा दे गॉड उसमें मुस्ता स्वागत सुन की शेयर होल्डर इक्विटी हो गई और प्लस रेवेन्यू द हमेशा डेबिट बैलेंस लरी और द हमेशा क्रेडिट बैलेंस लरी लकदल दे घट निकले से बोर्ड होते नो सो गोर तरीके छे द हमेशा बैलेंस दो डेबिट बैलेंस लरी और द हमेशा मुसरा क्रेडिट बैलेंस लरी सही छ सवाल कोने लरे خبر پوچھ وی او دا غنا چې دا ڈیبٹ بیلنس لري چې کله دا زیاتی چې کی ڈیبٹ کی پوچھ په خبر باندې دا پدې اوس یو مثال ورکړل وی which of the following accounts would normally be expected to have debit or left side balance debit ان left side balance همیشه debit balance دی او right side balance همیشه credit balance دی یعنی چې کومه left right side لري کوه क्रेडिट दे और जो कम चप चप पदली प्रोग्राम से डेबिट दे उस दे क्यों गोरियो अकाउंट पेबल दे बिल बिल्डिंग दे बिल इंटरेस्ट दे और बिल कैपिटल अकाउंट देखिए कम यो अकाउंट जमगा देखिए डेबिट बैलेंस लरी अकाउंट पेबल इज द क्रेडिट बिल्डिंग इज द डेबिट इंटरेस्ट रेवेन्यू इज द क्रेडिट था वो कीप द स्टॉक मतलब कम यो डेबिट लरी उस मत होए बिल्डिंग आफरी बिल्डिंग जमगा डेबिट बैलेंस लरी जका आज जमगा शेयरिंग एसेट दे नल तो गोरा बिल्डिंग जमगा an asset account and normally has a debit balance and the other three accounts normally have credit balance which khabar aakhir dars se lakad de balli kari which of the following accounts would normally be expected to have credit rights and balance agar dekhi kam accounts honga credit balance kari account receivable mund bar chedi asset de sahi shwa salaries mund chedi expense de honga सही शुमा और सैलरी पेबल छेद मुंड पारा दाम तो एक्सपेंस दिखे की और लेन छेद इस मंगा लेन छेदा डेबिट पे उस देख कम यूज़ मंगा सैलरी एक्सपेंस ये डेबिट पे डेल्टा वो सो गया मुंड तो वही ची सैलरी पेबल सैलरी पेबल चली दाज मंगा छेदी क्रेडिट पे खबर पूछ पे सैलरी मुंगी और हो हाँ फरेंड दाज मंगा राइट साइड या क्रेडिट बैलेंस लरी सैलरी एक्सपेंस ना दे दस मुंगा छेदी एसेट्स सही हो चुका ना दा अगर लरी सर अपन बैलेंस लरी डेबिट बैलेंस लरी नो पेबल जी और रिसीवेबल डेबिट बैलेंस लरी और पेबल क्रेडिट बैलेंस लरी लाइबिलिटी दा कना सैलरी पेबल उमर लाइबिलिटी शो कना शो तामा बारी ओ मेश मास पाते दे सैलरी पेबल शो मार दा नो दस सर अपन बैलेंस लरी क्रेडिट हां दोस्ता दिनन रसीदास फिक्स